چی مخت زما وکتل کفن کی، چی مخت زما وکتل کفن کی، ویلی یو لیونی کم شو په وطن کی. او حق ویل په دغه وخت کې افریدیا، حق ویل په دغه وخت کې افریدیا، سری سکوروټی ګرځول دی په لمن کی. السلام علیکم ګرانو کتونکو، د انګازی ټی وی په پروګرام د فن دنیا کې زیم ستاسو ورور ستاسو ملګری عبید سمر افریدی، نیکی هیلی او ډیر ډیر احترامات می قبول کړي. دوستانو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې په دې پروګرام د فن دنیا کې مونږ د یو فنکار سره مرکه کوو، یعنی د ده په فن ژوند خبرې اترې کوو. نن مونږ سره د فن دنیا پروګرام کې میلمه دی ډیر محترم، د موسیقي په سور او تال خبر نوموړی شخصیت رئیس باچا. د سره به د ده په جون فن باندې خبرې اترې کوو. د ټولو نه مخکې رئیس باچا صاحب، تا ته د فن دنیا پروګرام کې په خیرالی او ستړي مشي وای. تاسو هم ډیره مهرباني، خوار مشي وروره، ډیره مننه چې دونه مونږ لرالې. زمونږ تپوس هم کو حبیب صاحب، زه ډیره مننه کوم د انګازې د چینل نه چې ډیره مننه دونه مونږ له تاسو رالې. ډیره مننه باچا صاحب، کا لنډ او شان پی جنگلورا سره وکړي چې سنو مون دیو د کم دي سره تعلق دی. زما نوم خو رئیس باچا دی، خو تعلق می نوخار رشکی سره دی، او د زویر استاد شاګرد دی ما. استاد می بلم نظر ګل استاد می دی، خو د موسیقي استاد نظر ګل دی، او غانې د روبي ټپا چاربیتا مثلا دا د زویر استاد سره ما شاګردي کړې ده. جی جی. رئیس بچا صاحب، د شهرت دی بلندو ته چې تاسو را ورسېدلې دی فن کې، هغه کوم یو د شهرت یو غزل استاد چې دی بلندو ته را ورسول؟ یره جی، هغه یو نظم د صادق اصرار جی، چې ما زویر استاد سره ډویټ کې سټو، او هغه نظم دا چې سدی وکړه شنا خدی وکړه جاړم په دی اخر په صدې وکړه. بس دا نظم زما مخکې شوی، بیا دله بس بیا کې سټي شروع شوی، بیا پکې نوري غزل رالی. مثلا یو استاد ما ته شلنګ ورکه بنگلولا اردو پښتو، بیا یو بلو شیخ دی کې ګوتی مو الکه، بیا بلا ما ویلې دي کنه نو بلا مشهوري مشهوري غزل بیا ات شی وسټا پیم کړی دی. ٹھیک ٹھیک. آو جی، ډیره مهرباني. رئیس بچا صاحب، قدرت وې چې تاسو د کوم ملکونو وزټ کړی، او کوم ملکونو کې چې تاسو وزټ کړی داغي عوام تاسو له سمره مینه در کړی، نو هغه کوم ملکونو عوام دي؟ یاره چې کوم ملک ته مو زمونږ پښتانه کوم ملکی کنه، نو هغه ټول مسافر دی مونږ له مینه را کړی ده. اکو مثلا ز قطر ته تلې ما، مسقط ته تلې ما، دوبۍ ته تلې ما، ملیشیا ته تلې ما، کابل ته تلې ما، نو ټول پښتنو مال مینه را کړی د زړه نه. ډیر ښه، ډیر ښه. بچا صاحب، په دې فن کې چې تاسو تر دې د مرا روان یې، نو د سم مشکلاتو سره مخامخ شوي او سم مشکلات درته پیښ شوي؟ یاره مشکلات خو الله دې زما پلارو بخي، ما ډیر مهینو اما له سم مشکلات اما چې ورته سم ویلي چې پلار زده فن می خوښ دی. ما زویر استاد اورېدلې واغه وخت له ماشومتوب نه، زما ډیر خوښ و. ما دغه کیسټې اورېدلې، نو ما چې سم ویلي دي پلار منی کړی نه ما، او دا داسې پن دی چې دې له منی هسې شوق خبره ده، بد به کوي چې څوک څوک منی کوي، دا خو ډېر ښه پن دی. بچا صاحب، لکه څنګه تاسو وویل چې یاره زما زویر مشوخیل استاد دی، ما د هغه نه زده کړه کړې ده، نو دا راته ووایه چې د دې هارمونیم خو به هم څوک استاد وي کنه؟ هارمونیم استاد زما تبلغ غږی ده، وکیل نومې دی، پخ په ګوډم دی، مزوره دی. د هارمونیم استاد ما ته باجه چې شروع کړې ده، ما ته وکیل نومې دی، وکیل. جی جی جی، هغه ما ته شروع کړې، تاسو پیژنې بیت بای؟ او ما ته هارمونیم مې غلی زده کړې. او رئیس باجا، دا راته ووایه چې چرته مینه مو کړې ده کنه؟ یاره مینه خو ډیره کړې ده، نو مینه بې مینې څه څه دغه مینه چې دنیا کې نه، نو مینه خو کړې ده. جی بچا صاحب، که دا راته ووایه چې داسې یو شاعر چې ستاسو یې کلام ډیر زیات خوښ وي او تاسو یې ډیر په بې کچه مینه سره وایه. یاره شاعران خو ماشاءالله ټول ښه دي، خو زمونږ استاد له چې کوم راتله لکه اوس لکه دغم دغم نه کوم، لکه چې پاغې کې خپل عرصه ځلیږي، اوس ریاض پریدی شو، خیال من شو، لکه داسې به زمونږ استاد له راتله نو مونږ به کتله، نو هغه زمونږ هم خوښ شوي دي. ډیر وخت نه ورسره تعلق دی، د ریاض پریدی ډیر وخت نه،
نو مونږ ګیرو برت نو چې مثلا زیر استاد سری خو لکه غزل با اغه وخت ما دریازه پر دی ورې دی تور سترګي او په تور باندې د پاس او نور پرس لکه پنور پسې تای لکه دا د سینم خو دما د زړه نه وخت نو ټول شهران ټول خو ریازه پر دی وخت نو دریا زفریدی کلام به مونږ ته ضرور ډالې کوي بالکل تاسو ته ډالې کوم ما ویلم دي او یو اوس مې نور ان شاء الله دی میاش کې به دا غزل نوي ان شاء الله خبرې به مو ان شاء الله یو غزل ویم دا غزل ان شاء الله جن کبی یو روبی بل مرګری ارشاد زمیر خان روبی دا غزل به دریا زپر دی ارشاد جن کبی لتا نو نو مړ بوي مرکد خفغان وې نمر بوے و جن کی خمیا ولا تستر گی دیر زک د خان و نمر بوے نو ز پمن کلاکا کی دلرم و زک بئی ما نو نمر بوے واہ واہ بچا سے ڈیر الا زاد زمیر د مور په دوه رنگ یما وا زمیر سے ډیرالا و بل کد بابا نو نو مړ بوې خیال بمی ورزیو کنه خوده خبر ما بیا د بی او کنا خدای خبر خیال بمی ورزی او کنا خدای خبر ډیر خبر دې سیب ما بیا د بی او کنا خدای خبر خدای خبر ما بیا د بی او کنا خدای خبر دیر خواب بچا سیب زندہ باد سرنگا چیزا ور پسیزنا خورما سرنگا چیزا ور پس زنا خورما سرنگا چی زاور پس زنا خورما سرنگا چی زاور پس زنا خورما داسی بزن خوریو کن خود خبر زبردست خدای خبر ما بیا دبی او کن خدای او عبد الله Thank you.
پس زما خرما سرنګا چې زاور پس زما خرما سرنګا چې زاور بچا صاحب سمره والیم هم تر اوسه پورې کړي وي څه اندازه درته لږ یاره والیم خو ما ساده به هم داسې پچاسه پورې کړي چې خالي رباب او تبلۍ او زویر استاد سره څه ځان لدی څه تاریخ ته خدای وبخښي هغه سری دي مزر سری دي او داسې سیکوینس لکه دا نوی میوزیک نو دی کې هم دکه شان بیست بچا صاحب که دا راته ووایه چې ستاسو کومې داسې په خپل آواز ګانې وي چې فلمونو کې ویلې شوي فلمونو یا نور داسې یاره فلمونو کې ما خپله موسیقي کړې اوس مې پوره فلم له موسیقي کړې وه ماشاءالله یو او تقریبا یو هغه ډېر مخکې ما فلم له څو ګانې ورکړي نه دي لکه اغستې دي هغوی اوس زمونږ ملنګي ده او د ښکلو بچۍ ده دا ډېره مشهوره وه نن سبا ما یو څلور پنځه فلم کې ګانې کړې دي ما خپله موسیقي ټوله کړې نو اډ روان دي ټول خلک یې وري جی ماشاءالله دا د کوم وخت نه سوچ تاسو لراغلو چیرې زبو تاسو یو
غزل ویم نو داسې یو باجا بوغو ما موسیقي دنیا لا یاره بس شوق تی ارسه کولې شرور می شوق خبره ده چې سپاسې اوس کار پسیون خلی وغه د زړه نه کې کنه نو بیا ارسه کېږي نه مونږ ته سپاتو چې مونږ به موسیقي مخپله کو غزل به مخپل انتخاب کو لکه خپل ټکی به تیرالو از چې تاسو په خو په بد باندې کله پوه شو نو تاسو د سوچ څنګه راغلو یاره چې پوه شوم ز په خپل دغه پوه شوم مملکه موسیقي چې دا دسي استاد ته به مې قتل نظر ګل استاد موسیقي غل به ټي وي ته مرتلم کې سټو ته به مرتلم نو اغه لما بس مې چې لکه به ګنګناوي دوه دغه کېدو نو مې راځه تم کې خپل دغه کچ دا سپت یو تر اساس کې بچپن لاو بس ما چې سونه ترجمه اوس ویلې د ما غاني چې سومره ورې دا زما خپل ترجمه ډیر ښه ماشاءالله ماشاءالله بچا سیب په دې وخت کې چې کوم ګلوکاران دي او ډیر نامه جامې تاسو د چانه متاثرې یاره زه خو متاثر ما ته مخ کې مې چې زه زویر ما شخیل له متاثرې ما هم استاد هم دی دغه د روبي انداز د ټپي انداز د غزل انداز زما خوخیږي پدې اقدار ته وی چې دا نن سبا کوم کلچر راوته چې کوم پاپ میوزیک دی او کوم مخکینه میوزیک ونو د هغه او دې په منځ کې سره څه فرق ها جی دا د سي فرق دی چې خو بس خو غورا انټرنیشنل موسیقي دا خو پخوانی خو رپیک شینواری کړي دا پزل ربي کړي دا اچھا دې وخت کې نن سبا د خیالي دا زړه موسیقي ان همدا کدي نوې میوزیک تر ازینو سونه خوان کوي نو ډیر خوان کوي نو بس دوانه په ورته خو ویل کغه بس وسو ترکیر ورو کی کنه ا دور پوری خبره دی هغه وخت بل شانتي ورې دن کوس بل شانتي ورې دن کی دی نو بس دا بار ته ویل چې بس دوانه خدي بچا سه په اخیره کې به د دې فن نوې کول ته پیغام ورکوي یاره نوې کول ته د دې فن یو شنن سبا خو چرشی زمنګرونه دی په دې د خپکیږي نه کمپیوټر आवाज ځان سره شریک یو لکه خواري دی کوي خواري چې کوي خواري ضایع نه دی مثلا نو سمنګ هم دادی استاد سرناسی خواریان هم کړی دا غیم خدمتونه کړی وی او نن سبا خو چې څوک راشي بس یو غانی بس یو غانی بیا غیب شي خو نه چې ته مهنت کې او واز سور کې اوس په کمپیوټر واز ار سړې نن سبا وام ټول پويږي نو زما دا نه وی کول ته دغه د خپل مهنت کوي چې شو کوم سری په شو کار کوي ار ډیر مننه مینوالو دا د نن پروګرام د فن دنیا چې د ډیر محترم رئیس بچا په جون فن باندې مشتملو ان شاء الله که جون وفاوګله د یو بلې فن دنیا سره بیا حاضرېګو تاسو کولای شئ چې زمونږ چینل په یوټیوب هم سبسکرایب کړئ او په فیسبوک کې هم لایک کړئ خپل قربا بیت سمر افریدی لور کې اجازه چرته چوي خادو آباد وسیګې د الله پامان